السلام علیکم بھائی جان دا لہرا سی دا مین روڈ نہ رغلی دا کم مخ مخ بنگلہ دا تخکاری کنا دا کور دا نہ پل بدر نور کر نہ غنا پل بہ مین روڈ دا نو دا سی تر کول روڈ و تر غلی دا بھائی شو اور دا کور دا دایو بھائی شو دا روڈ سی دا پر چٹاون مدرسے تلاڑ دا مخ مخ کرک ماغه دا پر چٹاون مدرسہ دا او دا چ مین روڈ نہ رسی نو پیدل دی یو منٹ لاگی ہا روڈ سر ډیر انتہائی قریب دا وګر دا کورونه وګرا مش خستہ سوسائٹی دا خستہ خلق دی بوش ایجوکیٹڈ خلق دی اور کڈین ہم خما ہولا نو دا کور بار نہ لوک دادا ریشو اور زو سکور تن نہ وزم دا شولو دی والا کار پارکنگ ریشو دا خا جلائی ایک سلائی گاڑی وی کار پارکنگ اور دیکھ گیس موجود دا بار والا لیر دا کور نہ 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 اور پاس اپ پورشن تا او دا غی بار والا لیر دا نو دا چی دروازہ بند کی نو دا بو بس پرٹیشن ہوشی گنا پاس رینڈ بند لگے سب بندی او دا ور سرا بیٹک دا ایشو دا بیٹک کو گورا خسی لنگ پاکی شوی دا او دا بیٹک سرا باتروم دا ٹیچ باتروم دا ناو گورا دا چی کمی پاس سیڑای لاری دی کنا مغی لان دیدہ باتروم بیٹا جوڑ دو خستر باتروم دا خا بھائیش دا سی لنگو گورا خوز دا زا ٹی وی لانچ دا نوازم دا ویڈیو ترتیب سر تازہ کا جوڑا ہوما چی بار مول کیے اور چی تپا ویڈیو بنی خب ویشی دا زا ٹی وی لانچ تارا ناواتم سیشو دا مخا مخ کم بورڈ لگی دا دے ٹی وی دے پارا دا سیشو او دیکھم خسی لنگ شوی دا ٹی وی لاؤنج کے ایشو دا او گورا مکمل دا ٹی وی لاؤنج تا ایشو دا ٹی وی لاؤنج سر دا کچن دا دا کچن دا ایشو اور ایوا دا کمرا دا ور سر دا ٹی وی لاؤنج کے ننا ایوا دا غلا پہلا دا کمرا گورو دا او گورا دا زه کمرې ته را ناوتم او دا کومه کړکۍ ده دا بار ګیلری ته وتې ده ګیلری ته هغې بلې کمرې نه دروازه لاړه ده دا د دې دیواله باتروم شولو او دا کوم دا ډریسنګ شو ده الماری کمرې کې شته کنه دا ګورم او بله کمره در باندې ګورم دا شوله بله کمره ایشو دا پاسا سٹور دا اور دا اور سرا اٹیچ باتھ روم دا دے کمرے سرا اٹیچ باتھ روم دا اور دا بار گیلری دا ہاں ایشو مزے وغیرہ واشنگ مشین وغیرہ کک دینا مزدار کک دیش ایشو اوس زو پاسا کمرے در تخیم ایشو دا زه پاسه کېږم د بار والا دروازه یې دا ده ایشو دا پاسه راغلم ایشو دا وګوره دا پاسه والا کیچن ده اور دا پاسه والا غیله ده وړوکې ونې ده او دا ور سره یو کمره دې سره اٹیچ باتھ روم نشته ښه دې کمرې سره صحیح شو اور دلته دا جرنل باتھ روم ده دې کمرې سره بیا دا بله کمره ده کنه دې سره اٹیچ باتھ روم شته ده صحیح شو نه ده دې سره هستر اٹیچ باتھ روم ده خو ساده باتھ روم ده ها دا دې سره جنرل باتھ روم ده